مینی غاگ ناز دورور ولی غاگ ناز په نوی نوا ناز په خوست کی و نوی اشاریا پینزا او آتار کی اشاریا خزا دی اسلام په پلوشو کی یا ایها الناس اتقو ربکم الذی خلقکم من ای خلکو د خپل پالون کې له مخالفت او ویریږي هغه چې تاسو ټول یې لیوه ته نه پیدا کړی او همداراز له هماغه یې د هغه جوړه هم پیدا کړه ښځه د اسلام په پلوشو کې دغه خپرونه د بشري حقونو او رسنیو د څار ادارې لخوا وړاندې کیږي ښځه د اسلام په پلوشو کې د اسلام په پلوشو کې د خبرونه درنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ هله امید لرو چې تاسو به روغ جوړ او د سیاحت کړئ کې نه غختی وای ولور د توای چې یو کس خور یا خپل لور چاته په نکاح ور کړی او پاغه باندې د نجلې ورور یا پلار پیسې واخلي په شریعت کې د دې اخیستل ناروا او حرام دی د یو آزاد انسان خرڅول او د هغې پیسې خوړل حرام دی په حدیث شریف کې راځي چې الله تعالی فرمایي درې قسمه کسان داسې دي چې د قیامت په ورځ باندې زه د هغوی مقابل یعنې د هغوی سره جنګ کوونکی او ترې پوښتونکی یم لومړی هغه کس چې زما په نوم قسم وخوري او بیا یې مات کړي او یا ما په یوه خبره شاید وګرځوي او بیا خلاف ورزي وکړي دوهم هغه کس چې یو آزاد کس خرڅ کړي او د هغې پیسې وخوري دریم هغه کس چې یو مزدور ورته کار وکړي او دا یې پیسې او مزدوري ورنه کړي د یادو شوو وجوهاتو نه غیر دغه ولور اخیستل ډیر نور نقصانات هم لري لکه د دې له وجې غریبو خلکو ته واده کول ډیر سخت وي ځکه څوک توان نه لري چې د ولور پیسې پوره کړي او بعضې ځایونو کې د دغه ولور کچه ډیره لوړه وي چې هلک د واده کولو نه وروسته بیا د کورونو د ورکولو لپاره بهرنیو هیوادونو ته په کالونو کالونو مسافري کوي په اسلامي چاپریال باندې ناوړه اغیز کوي مثلا زنا او لواطت عام کیدل فاحشه خوریدل او د جنسي خواهشاتو پوره کولو لپاره نجایز طریقې استعمالول او داسې نور کوم چې د لویو عذابونو سبب ګرځي مهر کوم چې د ښځې شرعي حق دی د هغې کې کموالی راتلل ځکه کومو ځایونو کې چې ولور نه وي نو هلته د ښځو لپاره مناسب مهر مکرر کیږي او کومو ځایونو کې چې ولور اخیستل کیږي هلته مهر ډیر کم وي نو لکه څرنګه چې د میراث په باب کې د ښځو سره ظلم کیږي دغه شان په ولور اخیستلو کې هم د ښځو سره ظلم کیږي او د دغه ولور اخیستو د وجې خلک بیا د نجلۍ سره د وینځې سلوک کوي او په اسلام کې چې د ښځې کوم حقوق دي هغې ته پاملرنه نه کیږي نو په همدې اساس د نننی پروګرام موضوع مو د ولور اخیستل ټاکلی چې له درنو میلمنو سره به پرې بحث وکړو او د خپرونې په لړ کې قدرمنو اوریدونکو تاسې هم کوی شئ چې له درنو میلمنو خپلې پوښتنې وکړئ کوربه مو زه ادم ابرار او درنه میلمانه مو مولوي صاحب عبدالصمد ژورنالیست او مدني فعال فیضان الله نظرخیل دی دوی دواړو ته ډېر زیات خیر غلاست هم خیر راشئ مننه کور ودم خیر مولوي صاحب پیل کې راځو تاسو ته ولور اخیستل په اسلام کې څه حکم لري نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك في وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين وآتوا النساء صدقاتهن نخلة صدق الله العظيم لناظر دي طولو أوردونكو أو كركونكو تا سلامون أولاندكوام الله جل شانه ديو كي قبول أو منظور شي خاصتا د ابرار صاحب نه نظر خیل صاحب نه په مننه سره چې ماته وخت را کړو جناب ابرار صاحب محترم یو ولور دی چې د موږ وطن کې رواج شوی دی یو مهر دی مهر یا ولور مشکل نشته په دې کې چې دا نو ما یې ویلې بداله دی په نوم کې مشکل نشته اصل په استعمال کې مشکل دی نو استعمال ته بورا شو او الله جل شانه په قران عظیم شان کې فرمایي چې ا خلکو ا میړونو د زنناو یا د ښځو تاسو خپل څه شی ورکو مهر مهر ورکو خپل ښځې ته په ښې طریقې سره مهر چې کوم دی دا واجب دی
څوک ولور ورته ای څوک مہر ورته ای څوک نور به اصطلاحات بومی او مقصد دا چې اصلي کې استعمال چې کوم ده یا خستل خوره خوړل چکل او مسله په دغه ځای کې ده یعنی مولوی صاحب دغه مہر خو خزې ته ورکول کیږي خو ولور د خزې کورنۍ اخلي والدین اخلي نه دا اصل ټکی مترادف دی مولور یا مہر مسله مشکل نشتا که د مہر په نوم باندې وخلی پلار یا ورور یا تر یا بل څوک یا په خپل خځه وخلی په زور یې تنخوري د دې مہر خوري دا ناجیز دی او د ولور په نوم کومې پیسې چې وخلی ماما یې خوري یا د خځې حق بل چا د پاره د دې اجازې نه بغیر خوراک یا استعمال یې جایز نه دی ډېره زیاته مننه کور ودان مولوی صاحب نظر خیل سے برا شروع بتا ست دا چی ولور خستلی و ټولنیز ستون ذکر زدلی څنګه مخنیوای کوي شو کوس وخت ته چی مولای صاحب ډیر مهم ټکو ته اشاره وکا او د اسلام له نظر ای ورته کتن وکړه مهم نکات بیان کړل ولور په مون کې کومو وایو ولور او مہر د دې ترڅنګ به توپیر دا وی چی مہر یو الهی فریضه ده چې باید د خاوند له لوري میرمن ته ورکړل شي او ولور زموږ په ټولنه کې په دې نامه اخیستل کیږي چې مثلا د هغه د خپلې لور یا خور لپاره مثلا په هغې ته یو څه پرې واخلي په مونږ کې دغه دود په پښتنو ټولنه کې ډېر زیات دی خصوصا ول په جګر ولورونه او د دې تر څنګ داسې د ګڼو ستونزو لامل کیږي دا چې مونږ مثلا لوړ ولور وانخلو یا هم د دې حل لاره څه ده په لومړي قدم کې د زموږ یوه اسلامي ټولنه ده د ټولنې ټول دینی عالمان په دې مکلف دي چې د ولور په هکله یا هم د مہر په هکله په شرعي احادیثو نبوي حدیثو او د دې تر څنګ د قرآن کریم په آیاتونو خلکو ته دا پوهاوی وکړي چې جګ ولور یا هم لوړ ولور دا د ټولنې په زیان تمامیږي د دوی مسؤلیت دا دی چې خلک په دې هکله پوهاوی ورکړي او خلک پوه کړي په دوم قدم کې دغه نن او تاسې چې مونږ په ناز راډیو کې داسې یو پروګرام جوړ کړی دی چې مثلا خلکو ته په دې هکله پوهاوی کیږي او خلک له دې خپرونې څخه ډېر څه زده کوي او شاید په ګڼ خلکو ډېر مثبت تاثیر وکړي رسنۍ مکلفې دي چې په دې هکله خپرونې دایرې کړي او د ولور په هکله خلکو ته معلومات ورکړي شرعي مهر څومره ده څومره باید واخیستل شي په کوم اندازه د دې تر څنګ په مکتبونو په پوهنتونونو کې اکاډمیکو ځایونو کې خلک مکلف دي چې د اکله مثلا اطلاع ورکړي یا هم معلومات خپاره کړي د ولور په هکله وروسته بیا کورنۍ ته مسؤلیت راجع کیږي چې کورنۍ دې باید دغه د ولور ډېر ولور وانخلي او دا مکلفیت دې ومني که مثلا زه خپله لور یا هم خپل زوی ته واده کوم نو باید په دومره جګ ولور خپله لور ور نه کړم او د دې تر څنګ خپل زوی ته باید دومره لوړ واده کړم دغه فرهنګ باید وشي په دې کې قومي مشران ډېر بارز رول لوبوي مثلا قومي مشران دې باید هڅې وکړي تړونونه دې وکړي ځکه په ډېر ولایتونو کې موږ دا تړونونه ولیدل چې مثلا وشول تر وسه عمل پرې وشو خو ولې دا دې جدي ونیسي په بل قدم کې دولت دا مکلفیت دی تر ډېره حده چې دې ته خاصه توجه وکړي ځکه دا یوه داسې ناوړه پدیده اوس ګرځېدلې ده زموږ تاسو ځایونو کې مثلا تر شلو لکو پنځه لس لکو یا هم پنځه لکه موانۍ دا په دې وضعیت او په دې اقتصادي بحران کې باید دولت دې ته ډېر جدي توجه وکړي تر څو د دې مخنیوی وکړي او یو قانوني او شرعي اندازه ورته وټاکي تر څو د دغې ناوړه یا هم لوړو ولورونو څخه مخنیوی وشي نظر خیل صاحب په دغه برخه کې تر ډېره به حکومتي پرېکړې هم شوې دي ورسره خوا کې قومي پرېکړې شوې دي خو بیا هم په داسې حال کې چې پرېکړه هم شوې وي په داسې حال کې یوه کورنۍ دوې کورنۍ راپورته کیږي په لوړ ولور په خپلو کې جوړېږي په دغه برخه کې به د ولس لپاره څومره ما په هوای پکار ده تر څو ولس پخپله په دغه برخه کې پوه شي او هېڅ پرېکړې ته ضرورت ونه وسي بلکل دا چې لکه تاسو یادونه وکړه مختلفې پرېکړې شوې ولې عمل نه دی پې ورتر سره شوی اصلا مهمه دا ده د هر کار د تطبیق لپاره د هر کار د ترسره کولو لپاره باید ذهنیت جوړ شي کله چې ذهنیت جوړ شو او خلک په دې وپوهېدل چې مثلا دوی ولور یو ښه عمل نه دی یا هم ولور اخیستل یو ښه کار نه دی نو په دې هکله وروسته دوی دا ذهنیت جوړیږي او دا ناوړه ریوارډ له منځه ځي بالاخره دوی دې ته راضي کیږي چې مثلا کم ولور وکړي ډېره زیاته مننه کور ودان درنو اورېدونکو تاسو ته هم یادوو که تاسو غواړئ له درنو مېلمنو خپلې پوښتنې مطرح کړئ کوای شئ برخه راسره واخلئ په 0 2 اویا 9 شپېته 4 شپېته